السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې ټول بشر او جوړوي په دیو باندې کوم دی موجا دی کلورو با من زبې کوم دی مقدر یاغي دی لور چې کوم دی حقیقت دی د خیر سره موږ راغلی یو او تاسو ټول چې کوم دی دو چینل لایک کې شیر کې سبسکرایب کې او بس دو چې خیر سره دا وکوي چې دا پروګرام دی الله په خیر خیرت سره وکي نو دی چې کوم دی بس کسان سنوستي او نو راغځي کی او بس سامان خو ماشاءالله تیار راوړی دی نو موږ سره اوسه روسه زلی ته پکې سینا غوړې ها بس نه پکې هر راغلی مې مقدر آی تا نو دا کی کې ته راغلی ها دو دامه پوی دوی مو یک لورو بس یم نمبر زوی ده ها دا چې کول له دریام دریام نمبر زوی ده دریام صحیح شو صحیح شو صحیح ډیر مې بني ها بس زغه کوم ده میمونم راغلی دي او خو کان پینه خو ماشاءالله خو ستار سره وړی دی پراپر تیار یار سره وړی دی پوزی او بس چې کوم ده تاسو سره سم وي بو تاسو د پروګرام وشي ها السلام علیکم مقدر څنګه شي امید لرم چې شب وي مقدر ته د خپل لور ولې سره حقيقي ولې سره سي نه غوړي خیر سره سي خیر سره خو ډیره بده راخم بازل کړه پوه شي او په پیلا کول کې رته ډیر شګه دلی دي او په دینه ډیر شکر گزار یو صحیح او بس هر سړی ته دا کوچ خپل بده خپل رحمت دغه سی وو کې پوه شي دا سړی باندې چې چال ود نشته خو دې نګمال سولې خو الود ورګي مې ولا سره دې دې رته دې ګمال سره کې پوه شي امين او بس ټول ته د درخواست چې ګنې رنن مو د پروګرام کړه مې روشه چې خوشولې خبره چې خلک یو خري او کنی خلق په وړګي منیا کی کنه کی خطو کلا پوي شو کنه بس مې وی چې کنه خوشولې د پیله ځل بده پوي شو بل دا چې بس حالات د سيدي او نو ریوست په ګورو صحیح صحیح ډیر مې ګورې سره ډیر شپ پروګرام لګای دی یا بو خلک روسی دو سره په مر هغه دي کسو دي لږ غلي دي وال د نیکو د نو دوی خبرې زکه ایوي چې نیکو وښ به امید دراړو صحیح دی ان شاء الله صحیح دی ان شاء الله خو بکر ته پکې سينه وړي خیر سره ماشا الله موږ در خوستا خبرې وکي نور پکې مې سوي سپور سلامونه بس وعليكم السلام وعليكم السلام او تاسو ته علیکم زه ستاسو جوړ کړته و در چې ورولې پکې نه د کوم ځای ستاله دو زونت یو جیو گروپ جیو گروپ اسه قدم پکې ولا ته چې بلار کې روان وي پوي شوي او ټوپونو چې روان وي داسې نه ها خزا صحیح شو دا صحیح ده درې مې وني خو بس رسې عمل کرو دا ګلان دې کوم د مشتاسي ورولو لاندې نور الکونم نوستي او بس دوی کوم د دوشنو بوزګي کړی دا ها ای په ایرور سره ده او شنو بوزګي کړی دا حقیقت کسان نشته ده دمرا خو خبره ده مقدر خبرو که چې یالتا نیکو ده نو واغی که خلق بیزی دی دغه واجه نا جکم ده نو لکه سوک نجی رغلی علاکه سنگی او شای سوک سوک دسرا دی او خزان علیه یا څنګه چاله درا خیر خیر ته خپل صحیح وخت سات دخره ونده بالکل ټول مسافر ته دوا سلام وعليكم السلام دوا سلام نه بعد می ماما لور شي وی مو کدر او نه نه کی کارا صحیح او ان شاء الله ویډیو ګوره پورا او لایک مایک کې او سبسکرایب ور کې صحیح شیر کې مخې پلا ډیر مهرباني ګورو ته ورسی ویډیو او بس انجوئے ہو کے غار مار بو دے کے غار دے پوش صحیح بس ہر سو کے صحیح ڈیرا می بنی دو لگ ڈر خون دی پوش پتہ نہ کی دو لگ پھلی خون دی اسی مخ وڑا ہول پوش او او دو جی گم دے خون دی ولا کا تڑ خون دی لے او ملی تو پک سینا گوڑے اغا عمر دلی ما تو کوئی سلام کنا ہا چکے لگا چکے خبر عزیز کی جکم دے دا غلے سامان رکھو زئی دی خیر سر ہاں تو سے جکم دے گرے خو پخو یار سے ایڈوانس گرا وڑی دی کسے مو تو کھلو نڑی پرونا بیگا تے پلیٹ تو کوئی زبیا تے دے دوی عمر بو مس بیا دے پوش وی چ کلا می وینی چ بس بیا دے سما او بس بیا دے سما پوش وی گنا او لو نڑو لو وزرا لیکت دتا وستا نه مولا دوه سبوزه جنا پس مړه یار دغه زموږ لیوانی کله کوی شي به کی اوچه و پوی شي اسلام بوت سبوزه فلیټ ته خاص به ته فلیټ ته خلاص زب اصل لا دیو کی چیرې فلیټ ټی وی پوی شي موږ ډیر وساره خستی پوی شي ټول ته مخه شا کړی دی بس سیره ها یوزل بوزه به مخه شا کوم ها عبد الرحمن کا بیا ویزا لگی دی لگی دی ها لگی دی لگی دی خمامو سامان سره لږ نیوشیا دا چې چالو کا خدا ماشاءالله وری دي ها او بریانی وری دي ها پرفیکټ دا چې مزه کی چې ته وځي بس ما شوم ټینټ او بس ګورونو کی روټه ونه چې کوم ده بکور ټینشن ما نه نه ما کې دروټه می جوړ ها ها صحیح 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 وګي دا سونه وروړي هیڅ ټینشن غستانه بګنه تمام ها
دوغره ماشاءالله ها څنګه په صاحب غشي دی پوي شي دو شای چې بس دا غره چې کوم دی او په کردو دغه تیار راغلی دی پوي شي دا مرغم زی غوښه وخره بیا بنول ټوپ نه وای پوي شي بوله کوي بوله لمبو ګروب کې سوندې ماما مې څه شو پروشه ماما اچو زه رحمان کا بیا ته پکې څنګه وړي ښه سره او ته وګلا سي قاسم خو بس بیا سي بیا ختم سره هي بس یاره ته یالا نه بوزو قاسم دی الله بوزي چې موږ ته نخلو شو پوي شو ته ډیر پلان کې پوګی ځونګي کاسه خا دو څه شي مامو دو لسی دا وګوره ماشاءالله ها ټول کولر کړه دا نه چی ودیش کای مشکې ماشاءالله او بني کو جون نو ډیر خوستا پروګرام دی او بس تاسو چې کوم در ټول وګوره او مې سره اوسه ها قاسم چې کوم در خاص مل مار غره دا کندو نه پوښ قاسم ودر کنه خبر غوره تشت ویلی ودای چې ګډه لګټ کوم د ډایټر په سارو دار کی راغور لګا اداګه به چې کوم د پلیټونو دی خیر سره تیار شو او دګای واغه دې ګیلی پوي شو ماشاءالله غالي چې کوم د مزامل چې کوم د لګای دی خدمات کوي یا ورې به هغه سره پوي شو پلیټونو چې پورا شي بیا وځو کې بسته ماما دوګره ها چې کوم ده خو کوستا پروګرام ده او ار سي چې کوم ده خه تیار دي وريجي 1 نمبر دي ترکوري 1 نمبر ده پوي شوي او تر مې به 1 نمبر نوسته تر دا وګړي باز دي خار سره جګم د ټول خپ ترتیب سره خپ طریقا سره ټول کې نسلو او ګوره دا ها شوملیم جګم د کسې متا چی او خلګونه په غټه رس پلی وتلې وي پوه شي بچ شوملې و د وچی نو خ ار صبري کور شي پوه شي دغه ته موږ درې هغه دی پورا جوړ کړی چې خوب بیګاتو کې خا خو خوستا خوب وګه ها بلارو دې نه یو چتر دغه چې ګم د نور کو سونو برولو جنید دی راخو دې خیر سره نه دا ویل شرمې جی را کو سونو ور اندر خبر آیو گا پوی شو میں اس پتہ نہیں چویلی منا مچ گم ڈیر بیجی نے ماشاءاللہ پوی شو ٹیلی فون لگا رہے او ډیر خوښ خبرې دي پوه شو کنه انه ملاخه په سور لګاره پرتګال نه مو سره مخاطب ده کنه بس نه نه د سما سوکته دا خو سبیا ته وزي کنه او ساري مګټ کړه دګي ساري ګټ کړه دا ګوره پچھتر بادشاہ عبداللہ ہاں آگے رولو پوش مس بعد دو رکی مخی وڑا ہونا خیر دے دے مس بعد آگو رکی مس بعد بخیر علی رسا رسا وسیم جکم دے خبز دراز کے لگے دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ڈر خوستا پروگرام مجھے آگو شو خوڑو لے منو گا سنگی پروگرام ہو الحمدللہ صحیح پروگرام ہو ایک نمبر آر سے بگیا بس اللہ دے اوکر ایخوان اس طرح کی آمین بعد دو صحیح دقا سنٹے گی نو کسے نہیں صحیح ڈیرہ میں بانی مطلب صحیح نمکین آر سے خوستا پخوا ہوں صحیح
دوغری شملی ملک صاحب شی هر ده جوړی خا دوغری کنا مزباله چې کوم د سپیشل رسیدلې دی پوه شوې او خو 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 مزباله خو کاسه مزباله پوه شوې نو بس دا نه کوم د لګادي نه خیر سره او ټول خو خوستا مړو شو پوه شو دانا چې کنه یاره سو پنیمه فټه پوه دي شول ټول خو خوستا او خړل دا او نو بس موږ درته موږ ډیر مهرباني ادا کوو چې دا سه شپ پروګرام یو کول نو او ټول پکې خ مړو شول نو با ډیر مهرباني مقدر او د ویډیو سو ګوره لایک شیر او سبسکرایب ضرور کړئ ډیر مهرباني.